السلام علیکم زما مشرانو او کشرانو، څنګه یې تاسو؟ ښه برابر یې؟ نن زموږ HTML کورس لیکچر نمبر 2 دی چې هغې کې به موږ ډسکس کوو فارمیټینګ ټیکس، چې فارمیټینګ ټیکس کم وي. راځئ چې بسم الله کوو. فارمیټینګ ټیکس چې دی موږ سره دی هیډینګ ټیکس دی 1 نه 6 پورې. بیا پیراګراف ټیک دی زموږ، بیا ورپسې دی bold, italic, underline, بیا د mark, br break tick او بیا د HR، بیا د sub او sub او بیا د comment. راځي چې 1 by 1 دا چیک کو. heading tags موږ سره کم دي. ٹھیک شو. heading tag زمونږه h نه شروع کیږي، h1 2 3 4 5 6 دا شان چې کم ټیګ موږ اوپن کو ناغه موږ کلوز کو. د دې خبرو خو تاسو ته علم شته. دا شان h2 h3 h4 h5 او h6 دا زمونږه heading tags دي. paragraph text دی دا په دې موږ یو paragraph لیکل. paragraph is a series of sentence، یعنی یو 2 3 4 پر sentence موږ یو ځای کو نه یو paragraph جوړ شي. نه موږ ډیفاین کو په p tag باندې. p tag close open او p tag close. دا شان bold د پر موږ استعمالو b دلته دا bold text سي. italic د پر یوز کو I tag او underline د پر یوز کو u tag. mark tag د پر موږ یوز کو mark MAR کې mark. حالته کې چې دلته کې موږ کوم یا کنټینټ لیکلی وي نو هغه به دغه شان دی مارک شي، لکه تاسو ته ښکاري ده. هغه شان دی بریک ټیک دی. د بریک ټیک دا موږ یو سنټنس روانه کړی دی، دې پورې دلته موږ یو بریک ولګولو نو موږ ته په براوزر کې دینه پس چې دا لاین دلته کې بریک شي او دا دلته کې سر ته راشي، دې نه شروع شي. دته بریک ټیک. HR ټیک یو لاین موږ په براوزر باندې شو کوم لپاره نه دی لپاره موږ HR ټیک یوز کوو. superscript او subscript ستوي. subscript چې دی کنه text is defined under the baseline. دلته موږ دا خیال لرو موږ h2o لیکو نو دا 2 چې موږ ډیفاین کوو نو د دې نه یو طرف نه او بل طرف نه موږ یو ټیکس یوز کوو چې ته وایي sub sub. نو دا اوپن شو او دا کلوز شو. دلته موږ 2 په مس کې دا ولیکو، دلته دا 2 دی لاندې راغلو. دا خو شو لاندې دا چې موږ بل یو ورډ ډیفاین کوو نو اې د لپاره موږ text about the normal line number چې ډیفاین کوو نه د لپاره موږ superscript text tag یوز کوو. نو sup open او close to now co2 دا برابرالو. comments دا سه ډیټا یا دا سه پیراګراف وایي چې موږ هغه په براوز باندې موږ په کوډینګ کې استعمالو، خو لکه موږ په براوزر باندې شو کوو نو ادي د پاره چې تاسو کله مخکې چې تاسو دا ویب ډیولپمنٹ کافي ځکه به کله تاسو کوډینګ کوئ نو دې لپاره دای چې تاسو کمنټس تاسو استعمالو چې تاسو ډیټا کله بل ډیولپر ګوري نو تاسو دا سنتي چې دا ډیټا کوم ځای شروع شي کوم ځای نه کوډینګ څه مطلب دی. نو دې لپاره موږ دا لاین استعمالو دا سي less than دا یو او دا ډبل ډاش. ٹھیک شو ډیش. ٹھیک شو ډبل ډیش. ساين اف ایکسکلیمیشن شو دا اوپن شو او دا شان دا موږ کلوز کوو. دلته کې موږ دا ساين ایکسکلیمیشن نه چو. دلته کې دا ډیټا چې دا کنده به تاسو په براوزر باندې شو کېږي نه په کوډینګ کې هووي. راځي چې دې لږ پریکټیکل وکړو چې دا موږ څنګه کوو. موږ چې کوم فرست لیکچر کې and the browser جوړ کړه دا ولکه نو فایل مې جوړ کړه انډیکس په نوم باندې پدې موږ ډبل کلیک کو شو دا کولاو شو دا موږ مینیمایز کو دا بدل کې موږ سیټ کو دې سیټینګ بل کو تاسو ته اسانتیا. ٹھیک شو. اوس دې موږ نوٹ پیډ څنګه کولو رائټ په کلیک کو مطلب کې اوپن وذ نوٹ پیډ. ٹھیک شو دا تاسو نوٹ پیډ کولاو شو. ٹھیک شو. ها اوس موږ چې څومره کار کوو نو هغه په ټوله باډي کې کوو. نو موږ باډي ته راشو دا یو لاین چې دی کنه دا دی ویدل دکې دلته کې لاندې راشو موږ دلته کې به شروع کومګه h1 ټیګ نه h1 اوپن دا به شي heading 1 دا به کلوز شي h1
دا موږ دلته سیو کو او دلته دا ریفریش کو نو دا ور د موږ سره هیډینګ 1 رااله پیج په غټ کو لونه ٹھیک شو چې کوم کار موږ کوو دلته کې نه به نه پس موږ دا سیو کو خامخا او دلته کې به فرش کو چې دا هټ 1 شو دلته کې به دا موږ والو کاپی او دا به شي 2 3 4 5 6 دلته کې موږ دا بس چینج کو ټول دا به شي 2 دا به شي 2 دا به شي 2 دا زه چینج کوم ټول ویډیو پاس کوم تاسو به خپل طریقې سره دا چینج کړئ دا ما ټول چینج کړئ هیډینګ 1 2 3 4 5 6 دلته موږ دا سیو کو او دلته کو سره شي ګوري ښه دا وایي دا اوس هیډینګ 1 دی دا هیډینګ 2 دی 3 دی دا د سایز دی فونټ سایز موږ ته وو دا موږ ډیسکس کوو چې فونټ سایز به پکسل راځي او مختلف نور یونټس راځي به موږ ډیسکس کوو سره او دا کو دا سایز غټ ته به راوړو کې کیږي دا شو هیډینګ دین پس موږ راشو پیراګراف پی ټیک پی and this is a first paragraph ٹھیک شو دا کلوز پی کلوز سیو دا موږ دغه سیو او دا شو سیو ٹھیک شو دلته دا پیراګراف رالو ٹھیک شو په دې باندې اس فرق نه ویلو جست پیراګراف ټیک دی دین پس موږ چیک کو bold this is bold text دا به کلوز کو bold save دا بشي دا به تاسو ته اوس bold کاری دې ځکه غلطي ده دغه دا بورډ لیکو خو شو کیږي نه څه غلطي کیته شي تاسو ما ته کمنټ کې پوښ دلته کې ما څه غلطي کړې ده ٹھیک شو کمنټ کې بولی کوي دلته کې موږ بولډ پرو لیکو دلته کې صرف اور صرف بی ټیگ برازي بولډ لپاره موږ استعمالي کې صرف بی ټیگ دا دې چې موږ سیو کو او دا ریفریش کو دا وګوره اوس دا بولډ شو تاسو ښکاري لونه به موږ غټ کو تاسو ته پسندته ده ښکاري اوس پتا ښکاري صحیح ٹھیک شو دا شو بولډ یو شی موږ شروع کې کړو کمنټس څنګه کیږي دا اوس موږ دا هیډینګ موږ ته ښکاري دا خو موږ ته ښکاري موږ چې دا موږ هایټ کو نو دې چې دا بدل ته موږ شروع کو less than exclamation sign double quote ٹھیک شو دیزی نواله تر دیزی پورې ډیش دا کلوز نو دا په موږ سیو کو او دا دلته نه هغه دا خود لګ تاسو ته دا لګ ښکاری په کوډینګ کې خود لګ سمو ته په براوزر باندې دا نشو کی موږ بدل نو چت کو او دا کټ کو دا موږ پیراګراف موږ پیراګراف موږ نشو کوو واړو دا موږ سیو دا بشي کټ ٹھیک شو دا ایشو خو دا دی ویدومره سیو ٹھیک شو دا خو بول نه پاس او italic sign o I this is italic text close I دا close نو موږ سیو او دا لمن شو کیږي دا اوس italic دا ولونه کوک دی صحیح ده next موږ underline u this is underline text slash close save control s हम چې प्रेस की دا save شي shortcut की دا دی عدل لګمږه f5 چې प्रेस کوم دا هم دا ودی چې دا صحیح ده next موږ دا ټول یو لاین کې راځي ټول موږ غواړو چې دلته کې موږ یو ټیګ ویلو بی آر ټیګ دې چې موږ جوړ کو د ایټالیک نه بس بی آر ټیګ
मतलब कि लाइन ब्रेक शी दा सो सेव अदा नदीना दा ब्रेक शो दा शान मदल तक बिया लगो सेव भी को अदा जो मगल खुदा को दलदना लाइन को शुद्ध तना शो शो दा बिया दा फायदा दा नेक्स्ट मार्क को मार्क लगे this is my first take ठीक शो was दामगा को क्लोज मार्क अब को सेव अदा को दा पूरा लाइन दाता इस्तखारी येलो साइन में फुल बैकग्राउंड फुल येलो खारी दल तक हम बिया लगो सेव रिफ्रेश दाव दा बल नेक्स्ट लाइन दलारो बिया दिन दिकियो बल हो एचआर टेक सकार की दल लगे मंगोले को एचआर टेक सकार की तासो मतलब है कमेंट को कि एचआर सकार के एचआर दल लगे हम टाइप को अवधि से डालू दल लगे एक लाइन पूरा फुल लाइन दल लगे जोड़ से दाव दा से खेम दा पूरा फुल लाइन एचआर टेक जोड़े नदा तकरीबन दा टूल पुरश भी नन जो हमने कम फॉर्मेटिंग दिन अलाउ नोर फॉर्मेटिंग टेक्स्ट नोर हम देश आसे और मुंगे टाइम टू टाइम जिसमें में ज़रूरत राजी मुदा मुंगे इंशाल्लाह तासरा डिस्कस करो अयो सब टेक दे नन लगे मुंगोली को एच कैपिटल एच एसयूबी टू क्लोज एसयूबी ओ दा बुकुंगा सेव दल्लकी राशिदा को दल्लकी पदी सब स्क्रिप्ट टेक चले दाता सुतकी दा अंडरलाइन लाइन ना बिलो दा शोकी दागा शाने मुंगा दीजी की दीदी कापी हो दा बु कापी को दल्लकी बोली को सी एसयूपी टू एस क्लोज एसयूपी बुकुंगा सेव अदल लगे राशि दागोरा लगे मुंगे यो ब्रेक को लगो ब्रेक के पर बियर इस्तेमाल होगी सेव दागोरा दा H2CO लगे मुंगे वाचुस ओ सेव दाशो CO दा लाइन न बरा दाशो की दा दे सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट दा कर दे नो नन दा पर दा काफी दा पदी बनता सब प्रैक्टिस हो गई और डेर आसान से सुना दी इस मसला बनता सब इंजॉय कवई इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के मुलाकात को आए पर द अल्लाह पाम।